اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زمونږ د سی سی ان پی راوټ 1 نمبر لیکچر دی. په دې لیکچر کې موږ د EIGRP کنفیګریشن فردر کوو او د EIGRP د کنفیګریشن څلورمه حصہ ده. نو راځو نن زمونږ چې کوم ټاپکس دي کوم ابجیکټیوز دي نو هغه کې اپسیټ لیست دی او EIGRP سټب راوټرز دی. EIGRP نیبر شیپ چې کوم دی هغه دی او EIGRP ټاپولوژیز بل سټډي کو بیا به EIGRP کوم سپلټ هورایزن فیچر دی په اړه کې ولګ زیاتو پیژنو او دا غینه بعد چې کوم دی د EIGRP نیکسٹ هاف رول چې کوم دی هغه په اړه کې مونږه او پیژنو چې اساسي زونه دي. نو زموږ سره فرست نمبر راځي اپسیټ لیست چې کوم دی. اپسیټ لیست یو میکانیزم دی او طریقه ده د موږ سره بار یوز کوو د موږ د بار یوز کوو چې زموږ سره دلته د R1 دی د R1 سره بار یو پات دی یو لاندې پات دی دا بار پات چې کوم دی موږ ایزیم کوو دا چې د زموږ سره بینډویث 100 دی او د دې لاندې زموږ سره څه شی دی د دې زموږ سره 10 دی. د دې کاست ویلیو بس شی راغلی کوم راغلی لکه لیټ سپوز د کومه چې د دې کاست ویلیو زما سره څه شی راغلی دا 1 راغلی دا د دې بل کاست ویلیو به زموږ سره زیات راغلی ولې چې د دې ویلیو زموږ سره څه شی دی د دې د میټریک ویلیو به زیات راځي ځکه چې د دې سپیډ زموږ سره کم دی. نو زه اوس غواړم چې زما سره یو داسې انوایرمنټ دی چې زموږ سره EIGRP دلته کنفیګر دی یو ټاپولوژي داسې ده چې موږ ویریانس کمانډ نه چلو او زه غواړم چې په دې دوانو لینکس باندې زموږ سره لوډ بیلنسینګ وشي. زه غواړم د دې او د دې میټریک سیم کما لګه اوس د میټریک کې موږ څه چینجز کوو زموږ سره داسې انوایرمنټ راتلی شي چې موږ میټریک کې چینجز کوو نو میټریک به موږ بس چینج کوو په دې اپسیټ لیست باندې چینج کوو نو په دې باندې موږ دغه هم کولی شو لکه لوډ بیلنسینګ هم کولی زه ورته یم چې د دې لینک چې کوم سپیډ دی د هغې مطابق نیمه ډیټا په دغې لېږه او د دې سپیډ مطابق په دې لېږه خو په دواړو باندې لېږه لکه لوډ بیلنسینګ کوه. بله طریقه د داسې هم کولی شم زه غواړم چې زه په دې لینک باندې دا ډیټا نه لیږل غواړم په دې باندې لیږل غواړم نو بیا موږ داسې وکړو چې دلته کوم د دې د میټریک دی د دې ویلیو به موږ څه چل وکړو د دې ویلیو به زموږ سره ښه لږه کمه شي او دا به زموږ سره زیاته لږه پاتې شي 0 کې به کوو یا به څنګه کوو نو دلته به زموږ سره څه شي چې د میټریک ویلیو موږ کمه کوو دا به زموږ سره زیاتې نو پات به بیا دا سلیکټ کېږي پات منیپولیشن دې ته ویلی شي چې په دې باندې یا موږ لوډ بیلنسینګ کولی شو یا موږ پات منیپولیشن وغیره کولی شو او دا فیچر چې کوم دی دا د ډسټنس ویکټر راوټینګ پروټوکول دی EIGRP د په ذریعه باندې موږ داسې کولی شو. نو دا زموږ سره څه شی دی اپسیټ لیست. اکثر په انټرویو کې کسو دا کوېسچن وږي تاسو وږي تاسو ته پته چې اپسیټ لیست څه شي دا وایي سره بار بکاري کې دغه تھیوري د بیک ګراوند کې دغه نه او دغه ولیکي بیا دغه نه پس زموږ سره راځي سټاک کنیکټیو سټیټ راځي د دې راوټر یا EIGRP سټاپ څه شي دي زموږ سره عام حالاتو کې کوم وګورل زموږ سره دا یو راوټر دی دا راوټر چې کوم دی بس چل گئی د سره دلته یو نیټورک کنیکټ دی کته سوي نه دا بر یو نیټورک دی وسره څه شي دی دا یو نیټورک موږ یې کوو چې د دې سره دا یو نیټورک دی لکه موږ یې کوو اني هاوزه بل کچلی کله شی خو زه مجل د دې سره یو 10 نیټورک دی دا 10 نیټورک د R1 سره په سبانی کنیکټ دی 10 نیټورک د R1 سره په لین انټرفیس باندې کنیکټ دی اوس د 10 نیټورک د دې لین انټرفیس د R1 چې کوم دی دا ډاون شو نو دی وسی چل گئی د دې EIGRP الګوریدم داسې لیکل شوی دی بیهیویر داسې دی چې هر کله د سره لوکلی کنیکټډ یو نیټورک یا سکسیسر د سره فیل شو او د سره د دغه سیم نیټورک د لپاره بل فیزیبل سکسیسر نه یا سکسیسر نه دې بس چل کوي دی بیا کويري پیکټس جنریټ کوي او داسې به مخ کې لګي په دې کويري پیکټ کې پورته سوي چې زما سره کم نیټورک او د زما سره ډاون شو دا د خپل راوټینګ ټیبل نه لريګا او کله د نیټورک د لپاره سره د دې نیټورک د لپاره ستا سره نور څه انفارمیشن لګا د نیټورک لو د لپاره کستا سره څه انفارمیشن کاینډلی مال راکا دا به ورته وې دا راوټر چې دا خو زما سره څه شي دی چې ستا په ذریعہ باندې میلاو شوی او زه سرچ کوم مخکې فردر څه کوم ستا کویری چې کوم نه فارورډ کوم نو دا به د دې دا کویری چې کوم د دې خوا فارورډ کی دا به د خوا کویری فارورډ کی داسې به دا کویری دلته راشي دا کویری بدلته راشي داسې به دا کویری دلته لاړ شي دا کویری به داسې دلته لاړ شي چې څومره راوټر مخکې کنیکټ ټول راوټر به د یو بل سره چل کیږي دا کویری به داسې مخ کیږي دا کویری بر سو پوری څومره د دې ډومین کې کوم راوټر دی هغه کنیکټ کیږي اوس په دې کې مسله زموږ سره راځي ګوره اوس زموږ سره د راوټر کویری دلته وکړه د راوټر دلته وکړه دا هر کویری زموږ سره ریپلای پکار نه دی بوس چل کې دا به ته ویټ کې چې دی ریپلای راشي دا راوټر چې کوم دی دا به د دې راوټر ویټ کې چې دی ریپلای راشي دا سي ټول ویټ بکای نو وس دا راوټر زموږ سره څه شي دی به د نیټورک د لپاره سټیټ څه چل کړي دی به دا اکټیو کړي نو دی وسی چل کې اکټیو سټیټ ته تللی نو وس به دا راوټر چې کوم دی د 100 پورې انتظار کې 100 پورې ریسپانس نه راغلی نو ریسپانس د 100 پورې پکار دی 180 سکند پورې 180 سکند پورې دا صبر کوي کله 180 سکند پورې د دې نه چې کوم دی ریسپانس رانغي
نو بیا به داسې چل کوي په دې کې به دا دلته نیبر ریلیشنشپ چې کوم دی هغه بریک کېږي خو دا په iOS 12 کې کېدو اوس په 15 کې دی SIA چې کوم دی هغه کویری او SIA ریپلای چې کوم دی بل فیچر دغه کړی دی چې هر زما خیال 90 سکند پس ځي او دغه نیبر ریلیشنشپ د کتو دپاره څنګه وس ګورئ دلته دې دا کویری جنریټ که د تمراله د تمراله دا داسې لاړه نو دی به څو پورې دا به د دې انتظار کوي دا به د دې انتظار کوي داسې یو بل انتظار کوي دې راوټر نه څو پورې ریپلای نه راغلی نو دا راوټر چې کوم دی د خوا به د ریپلای نه کوي لکه اوس زموږ سره موږ یې زم کوو دا چې دې سړی ریپلای وکړ دې ریپلای وکړ خو د یو راوټر نه ریپلای نه راغلی دا راوټر به سټیل ویټ کوي چې د ټوټل ریپلای ورته میلاو شي دا غي نه پس ورته دې ریپلای کوي په دې حالاتو کې دا راوټر چې کوم دی دا په سټک حالاتو کې دی اکټیو سټیټ د پر دا سټک شوی دی سو پورې به سټاکینګ کوي کده 180 سکند پورې سره ریسپانس رانه غي دا بو چې دا راوټر خو زما سره چې کوم دی R2 اور 3 چې شوی دی دا زموږ سره ډاون شوی ځکه د دې نه په 180 سکند کې ریسپانس رانه غي نو دا به د خپل نیبر ریلیشنشپ چې کوم دی دا څه چلوږي دا به ډاون کی دغه سیده راوټر دی خو وګورئ دا بو چې په 180 سکند کې د دې نه ریسپانس رانه غي نو دی به د کنسیډر کې چې دا راوټر زما سره څه شي دا ډاون دی دی به دا څه چلوږي دا به دا نیبر ریلیشنشپ چې کوم دی دا ډاون کی دا څه به دا ډاون کی دا څه دی خو کووري دې تم ریسپانس لګنه دی میل شنو دی خو هم د نیبر ریلیشنشپ چې کوم دی ډاون کې دی شي لګا دی خطر ده زمو سره نو زمو سره سټک ان اکټیو سټیټ ته یو راوټر په کوم حالاتو کې په هغه حالاتو کې چې کله یو راوټر د نیټورک د لپاره کویری پیکټ جنریټ کی هغه ولېږي او د غیر ریسپانس وسره میلاو نشي سو پورې به صبر کوي 180 سکند پورې بل دا په دغه کې چې کوم دی په دی iOS 15 کې چې کوم نوی اپریټینګ سیستم دی د سیسکو والا نو په هغه کې دی بیا سلګ انهانس کړی دی څنګه لکه اوس موږ راځو بل یو دغه به کې ګورو چې دلته زموږ سره څه شی دی 10 نیټورک دی دلته 10 نیټورک دی 10 نیټورک د لپاره چې کوم دی دلته د سره کنیکټ وو ته زموږ سره څه شی شو کلوز شو دی به کویری ته ورولېږي کویری به ته ورولېږي داسې ولاړ شي وس دی چې کوم دی د 180 سکند پورې خو کویری ته صبر کوي خو دا وس راغلی دی هغه پیکټ دی ځکه پورې رسیدل منګه وایو په دې راوټر کې دلته سم مسله راغلی دی ځکه نه بیرته ریسپانس نه کیږي لکه څنګه چې د کویری ریسیو شو نو چې وس ریسپانس کوي سب پالیسیز په لګېدلې دي چې بیرته د پیکټ دی خو نه شي راتلی یا سل لینک کې سم مسله رااله خو دې دا ریسپانس واپس نشي کولی دا راوټر ورته 100 پورې صبر کوي د 180 سکند پورې 180 سکند پورې یو راوټر به بل صبر کوي چې رانغه نو د بس چل کې نیبر ریلیشنشپ به دا راوټر سره ډاون کوي خو اوس د سیسکو والا په دې کې فیچر رئیس دی سټک ان اکټیو چې کوم دی SIA کویری دا چې هغه بس چل کوي دا راوټر به د 90 سکند پاس ورته وایي ته ما کوم کویری پیکټ درلېګل نو دا غي ته ریسپانس را راغو ته اکټیو کنه نو دا ورته وایي چې او زه اکټیو ماته انتظار وکړه ځکه چې کویری پیکټ ماته ریسیو شوی نه دی لکه سټیل نه دی ریسیو شوی نو دا پر دې چل کې دی راوټر چې کوم دی ته به SIA کویری ولېږي سټک ان اکټیو کویری ولېږي دا ورته سټک ان اکټیو ریپلای وکړي د سی بعد دا د ته سټک ان اکټیو کویری ولېږي چې ته اویلیبل کنه اویلیبل کویری می درلېګلی و دا غیر ریسپانس پکار دی تاسو به دا واپس ورته دی ریپلای وکړي نو په دې باندې د دې نیبر ریلیشنشپ چې کوم دی هغه نشي ډاون کېدی نو دا یو فیچر په دې کې بیا انهانس شوی دی خمنګ د پرابلم ختمولو لپاره چې زموږ سره غواړو چې وس دلته دا راوټر دی د دې راوټر سره دلته چې کوم دی د 10 نیټورک انفارمیشن نشته دا اصل کې عموما زموږ سره په دې هاب اینڈ سپوک ټاپالوجي کې پکاري غزرا شمدلتا تاسو ته یو دغه وخېما زموږ سره صدا سي ټاپالوجیز کې دي شي په یو نیټورک کې زموږ سره یو راوټر دا دی یو راوټر چې کوم دی زموږ سره څه شي دی یو راوټر دا دی یو راوټر دا دی د دې سره چې کوم دی خو راوټرز کنیکټ دی لکه موږ ایزیوم کوو دا چې د زموږ سره څه شي دی دا راوټر زموږ سره R2 چې کوم دی دا زموږ سره یو هاب راوټر دی لکه مین هډ اپس کې دا دی دلته زموږ سره یو برانچ اپس دی دلته د بل برانچ اپس دی وس کا به دی برانچ اپس کې لکه د دې سره یو نیټورک کنیکټ دی زموږ سره څه شي دی دلته یو نیټورک کنیکټ دی 10 نیټورک سره کنیکټ دی 10 نیټورک د سره ډاون شون ته به کوری راولېږي تا کوری چې کله د تر اویلیبل شو دی ته بوجي دا نیټورک زما سره ډاون شو که سره د انفارمیشن د سره نو ته مال د انفارمیشن راکا دی به دا کوری د مخکې راولېږي دلته راولېږي نو موږ وزل سي د کوچ دلته د کوری پیکټ چې کوم دی د زمو سره دا برانچ اپیسز دی او د برانچ اپیسز کې چې کوم دی خپل نیټورک دی لکه موږ وایو د 20 نیټورک دی دلته 30 نیټورک دی لاندې او بل 40 نیټورک دی زویما چې دې ته دی د دې د پاره سچل کې کویری نه را لګل کېږي ځکه چې کویری کله را لګي دا د پروسس کوي د په سی پی یو پاور وغیرہ چې کوم دی هغه به یوټیلایز کیږي او نور پرابلمز موږ ته جوړې دي شي نو عموما زموږ سره چې کوم برانچ اپیس سي سمرا او هغه د هډ اپیس سره کنیکټ نو هغه راوټر زموږ سره کوي EIGRP امپلیمنٹ یالته څه شي وي هغه راوټر سټاپ شي په هغه باندې دا کویری ریپلای چې کوم دا هغه یا کویری پیکټ چې کوم دی هغه په دې باندې سچل شي په دې باندې ډیسیبل کړي نو موږ راځو پر راوټر باندې یو کمانډ ورکو په EIGRP کې چې دا راوټر زما
سره سټاب دی. سټاب مطلب دا دی چې دی به څه چل کوي، دی به دې راوټر ته چې کله نیبر ریلیشنشپ جوړوي دې راوټر ته به زه سټاب راوټر یم. که ته زما سره د دې 40 نیټورک انفارمیشن غواړې دپاره ته ماته کویر رالیږلی شي، خو ماته به د نور کویریز چې کوم دي د 40 د 10 وغیره چې کوم دي د هغې به ماته نه رالیږي. کویري اصل کې چې سټاب شي کویري به مکمل بند شي، خو د دې انفارمیشن لکه بیا هم دا ورکولی شي چې دا 40 نیټورک چې کوم دی د سره کنیکټ دی نو د په باره کې څه انفارمیشن ته پکار یې د ورکول شي، خو د 10 یا د بل چا کویری چې کوم دا ته نشي راتلی. نو سټاپ کې څه چل کېږي، کویری پیکټ چې کوم دی هغه بندېږي. ښه د دې نه علاوه بیا موږ اوس مخکې لاړ شو. دغه زموږ سره سټک ان اکټیو دا تاسو د تیوري دي ځکه پورې وای نو بیا په ډېر ښه پوه شئ. بل زموږ سره EIGRP نیبر ریلیشنشپ دی. EIGRP نیبر ریلیشنشپ چې کوم دی بای ډیفالټ چې کله موږ EIGRP انیبل کو په یو راوټر باندې دغه هر انټرفیس موږ په EIGRP کې ایڈورټایز کو، یو راوټر د بل راوټر سره ډاینامیکلی نیبر راشي، دا اتوماتیک نیبر ریلیشنشپ جوړ شي. او دغه نیبر ریلیشنشپ چې کله جوړیږي دی بیا چې کله هیلو پیکټس وغیرہ ایکسچینج کوي دا به ملټي کاست باندې ایکسچینج کوي او دغه سي دا د دې نیبر راشي. خو زموږ سره ودا چې انوایرنمنت دی چې زموږ سره یو هاب اینډ سپوک ټاپالوجي دا یا داسې هاب اینډ سپوک ټاپالوجي دی ته ویل شي، هاب اینډ سپوک ټاپالوجي. لکه زه غواړم چې دا برانچ افیس چې کوم راوټر دی د زما سره صرف دلته د هیډ افیس سره کنیکټي، دا یې د سره کنیکټي، دا یې د سي سره کنیکټي، دا درې ونه دی ور سره کنیکټ نه وي. دا زموږ سره څه شی د هاب اینډ سپوک ټاپالوجي ده. په دې انوایرنمنت کې دلته پکې زموږ سره په منځ کې داسې یو ملټي اکسس ټاپالوجي ده یا زموږ سره پکې سویچ لګېدلی دی. نو که زما سره داسې چې ډاینامیک نیبر ریلیشنشپ جوړېږي نو دې بل ته اپډیټس رالیږي، دا ملټي کاست کېږي، دا به د تمځي، دا به د تمځي، داسې به دا د تمځي. نو دې کې ټولو کې څه چل کېږي، د دې یو راوټر په راوټینګ ټیبل کې د دې د انفارمیشن راځي. نو موږ غواړو چې سټیټیک نیبر ریلیشنشپ جوړ کړو. د دې راوټر زه صرف ورته یم چې ستا صرف او صرف نیبر چې کوم دی دا دی تک کمیونیکیشن کې نو دلته دې سره کوه د نور سره ما کوو. دا بار موږ چل کوو ډاینامیک نیبر ریلیشنشپ ختمو او سټیټیک نیبر ریلیشنشپ چې کوم دی هغه راولو. دلته زموږ سره سټیټیک نیبر ریلیشنشپ چې کله راشي نو دی بس چل کوي دی بیا په یونیکاست آی بي باندې لکه 10002 باندې چې هیلو پیکټ به لګي نو دی په ډیسټینیشن سورس آی پی بدایو ډیسټینیشن بورډ څه شي 10002 باندې دغه سیده د دینه منګه کولای شو چې د دې سټیټیک ممبر راولو. ځکه داسې ټاپالوجي زموږ سره راځي دا په ریئر کیس کې یوز کیږي، خو بیا هم لکه تاسو په کار د سبا څوک انټرویو کوي نه کوېسچن وږي چې سټیټیک نیبر ریلیشنشپ څنګه جوړیږي، ډاینامیک څنګه جوړیږي تاسو ته پته وي. خداغې نه بعد چې کوم دی دا ټاپالوجیز زموږ سره په دې وین باندې یا کمپیوټر نیټورکس کې چې کوم ټاپالوجیز یوز کېږي نو هغه زموږ سره څه شی یوز کېږي، کوم ټاپالوجي دي. هاب اینډ سپوک دا پارشل میش دا فول میش دا. هاب اینډ سپوک کې زموږ سره ټول ډیوایس چې کوم دي دا د مین راوټر سره لګېدلي دي په ذریعہ باندې څه چل کېږي د هیډ افیس د راوټر په ذریعہ باندې په مین هب باندې دا یو بل سره نور ډیوایس چې کوم دي کمیونیکیشن کولی شي. بای ډیفالټ د دې سره کوي او که موږ غواړو په دې کې څه کنفیګریشن کولی شو نو دا راوټر بیا د دې سره کمیونیکیشن کوي، خو څه چل په ذریعہ باندې بیا کوي د هب په ذریعہ بیا کوي. فارشل میش کې زموږ سره څه شي چې یو راوټر د 2 سره 3 سره لکه داسې ډایرکټ کنیکټ کړي خو د ټولو سره نشي کېدی. زموږ سره هیډ افیس لکه زموږ سره برانچ افیس دی، برانچ افیس ته څه شي پکار دی، برانچ افیس ته پکار دی دا د سره کنیکټ دی، د سره کنیکټ دی. بل زموږ سره یو راوټر دی د سره کنیکټ دی، د سره کنیکټ دی، د سره کنیکټ دی، خو ټول لیول سره نه دی کنیکټ. ځینې داسې برانچز دي چې هغه لمغ پکار دی چې موږ وایو چې هغه دی د سپیسیفیک برانچ سره کنیکټ شي، ټول سره نه کنیکټ کیږي. دا زموږ سره پارشل میش دا. فول میش کې هر برانچ کوم دی هر هیډ افیس د برانچ سره کنیکټ دی او داسې ټول یو بل سره کنیکټ دی ته فول میش ویلی شي. دا پارشل میش دا او دا هاب اینډ سپوک ټاپالوجي ده. خا بیا په دې هاب اینډ سپوک ټاپالوجي کې چې کوم دی زموږ سره یو پرابلم راځي، یو مسله راځي چې موږ غواړو په دې هاب اینډ سپوک ټاپالوجي کې لکه زموږ سره څه شی دی لږ انهانسمنټ زه په دې کې راولم. زه یم چې زموږ سره دلته یو سپوک دی دا به کنیکټي د چا سره سټیټیک نیبر ریلیشنشپ راولو د هیډ افیس سره به کنیکټي، خو زه غواړم په دې کې لږ انهانسمنټ کوم زم چې دا دې سره کنیکټي خدای د دې په ذریعہ باندې چل کېږي، دا به دې په ذریعہ باندې د دې راوټر په ذریعہ باندې د دې سره کمیونیکیشن کولی شي. دا چې موږ غواړو چې دا راوټر دی دا د دې سره داسې کمیونیکیشن کولی شي یا د دې سره کمیونیکیشن کولی شي. د هاب اینډ سپوک ټاپالوجي د یو انوایرنمنت زموږ سره چې هاب اینډ سپوک ټاپالوجي دی پکې هاب اینډ سپوک کې څه شي چې هاب اینډ سپوک کې زموږ سره سپوک راوټر چې کومي د برانچ افیس راوټر چې کومي هغه د هیډ افیس سره ډایرکټ کمیونیکیشن کوي. زه غواړم چې دغه د دې د هیډ افیس سره هم کمیونیکیشن کوي، خو دلته د برانچ افیس سره یو سرور لګېدلی دی یا یو نیټورک دی یو کمپوننټ دی او زم چې هغه د میکسس کوي. نو بیا موږ له پکار ده چې دا د دې هاب اینډ سپوک ټاپالوجي کې د دې هب راوټر په ذریعہ باندې څه چل وکړي د دې راوټر سره هم کمیونیکیشن وکړي، دلته کوم ډیوایس دی هغه هم ایکسس کړي. خو دلته زموږ سره یو مسله وه دا څنګه مسله ده دلته زموږ سره ایزیوم کوو داسې چې دلته زموږ سره یو نیټورک دی، دلته بل نیټورک دی، دلته بل نیټورک دی، دلته 10 نیټورک دی، دلته 20 دی، دلته 30 دی.
اوس چې کله موږ په دې کې سټیټیک نیبر ریلیشنشپ جوړ کوو نو دی به خپل انفارمیشن راولي دا به د سره شیر کړي دی به خپل انفارمیشن راولي دا به د هډ اپیس سره شیر کړي دی به خپل انفارمیشن راولي دا سره به شیر کړي. اوس د دې د انفارمیشن چې کوم دی دا به د دې راوټینګ ټیبل ته نشي راتلی، د دې د انفارمیشن به د دې راوټینګ ټیبل ته نشي تللی، داسې به د 10 20 یو بل سره نشي تللی. ولې چې دی خو د یو بل سره ډایرکټلی داسې کنیکټ نه دي، دی چې کنیکټ دي دا د سب په ذریعه کنیکټ دي، دلته د هډ اپیس په ذریعه باندې کنیکټ دي. هډ اپیس په ذریعه باندې چې کله کنیکټ دي دلته زموږ سره وسې شي د یو انټرفیس ته، په دې انټرفیس باندې دلته زموږ سره سپلټ هورایزن یو فیچر انیبل دی. دا سپلټ هورایزن فیچر زموږ سره څه کار کوي؟ دا لوپ ختموي زموږ سره په راوټینګ کې راوټینګ لوپ جوړیږي. هغه راوټینګ لوپ د ختمېدو لپاره یو میکانیزم دی، دې ته څه ویلی شي؟ سپلټ هورایزن وایي. بای ډیفالټ دا په هر انټرفیس باندې د راوټر چې کوم دی هغه انیبلي. نو اوس د دې چې کله د دې انفارمیشن راغی په دې انټرفیس ورته راغی 10 خانه سپلټ هورایزن دپاره داسې الګوریدم لیکلی شوی دا و چې کم نیټورک انفارمیشن ماته په کم انټرفیس باندې راغی زه به هغه انفارمیشن واپس په هغه انټرفیس باندې نیګزیټ کوم. نو ګوره دا اوس دا 10 نیټورک چې کوم دی دا سیده ته راغی. نو که دا اوس دې ته بیرته دا لیږي لکه د دې د اپډیټس د سره شیر کوي نو دی بس چل کې دا واپس په دې باندې لیږي. نو دلته سپلټ هورایزن چې کوم دی دغه شوی د غیر ولر چې سیم انفارمیشن چې کوم نیټورک ماته میلاو شو هغه واپس دلته نه لیږم. نو بیا څه چل کو د سپلټ هورایزن به مونږه ډیسیبل کوو. سپلټ هورایزن فیچر زموږ سره دغه کار کوي. ښه د هغې نه پس به بیا موږ لږه نوره فلیکسیبیلیټي راولو. د نیکسټ هاپ رول زموږ سره نیکسټ هاپ رول زموږ سره څه کار کوي؟ زموږ سره اوس هاب اینډ سپوک ټاپالوجي ده. اوس دا راوټر چې کوم دی دا د سره کنیکټ دی، دا سپوک د سره کنیکټ دی. نو دا چې اوس د دې ټو سره کمیونیکیشن کوي د دې به ډیټا داسې راځي او داسې به کمیونیکیټ کوي. داسې که دا راوټر د دې سره کمیونیکیشن کوي دا 3 سره د هاب په ذریعه به ټوټل کمیونیکیشن کېږي. نو زه هم د هاب په ذریعه ټوټل کمیونیکیشن کېږي د هاب خو به ډېر بیزي شي، هب بسی شي هب ډېر زموږ سره بیزي شي، ټول ټریفیک په دې باندې رواني. نو زه وایم چې خیر د نیبر ریلیشنشپ چې کوم جوړیږي یا هیلو پیکټس وغیرہ چې کوم دی هغه د هب په ذریعه باندې ایکسچینج کیږي. او که ډیټا اوس دلته لیږي زموږ سره داسې انوایرمنټ د جلد زموږ سره داسې ټاپالوجي ده چې ملټي ایکسس ټاپالوجي چې هر راوټر بل راوټر لکه داسې هم ډایرکټ هم لکه ایکسس کولی شي. نو بیا دې لپاره موږ څه چل کوو؟ دې لپاره موږ دلته یو فیچر انیبل کو او باقي ورته مونږ وایو چې که د دې راوټر سره دا راوټر کمیونیکیشن کوي نو داسې ډایرکټ دی داسې کمیونیکیشن کوي د هب په ذریعه باندې نه کوي. نارمل ډیټا چې کومه ده هغه دی په دې باندې ځي او هیلو پیکټس وغیرہ چې کوم دی هغه نیبر ریلیشنشپ چې د دوه راوټر کم جوړ دی هغه دی د دې هب په ذریعه باندې جوړي. نو ډیټا نارمل به داسې ډایرکټ ځي او کم نیبر ریلیشنشپ وغیرہ چې کوم دی هغه به د دې په ذریعه باندې داسې جوړي. خو اوس دا فیچر مونږ څنګه انیبل کو؟ دا فیچر مونږ داسې انیبل کو جلد زموږ سره څه شی دی یو نیټورک دلته دی، بل نیټورک دلته دی، بل نیټورک دلته دی، دلته 10 دی، دلته 20 دی، دلته 30 دی. زه دلته د اگزامپل دلته درکوم نو بیا ډېر ښه پوه شئ بیرته واپس دلته راشو. زموږ سره دلته دا راوټر دی R1 سره یو نیټورک دی 192.168.0.0/24 دا د R1 سره کنیکټ دی. دا چې اوس دا راوټینګ انفارمیشن دی راوټر لکه ورکړي نو دی راوټر ته به دا ووایي R1 به R2 ته وایي کته د دې نیټورک سره کمیونیکیشن کې دا زما سره ډایرکټلی کنیکټډ دی او ته د دې سره کله کمیونیکیشن کوي د لپاره ډیټا مال راکاو. زما د دې انټرفیس آی پی چې کوم دا هغه ماته په دې باندې راکول زما سره آی پی دا څه شی دا 1 ده. دا راوټر چې خپل راوټینګ ټیبل کې کله د دې نیټورک انفارمیشن ایډ کړي نو دی ورته وایي چې دا زما سره څه شی دی ریډي په ذریعه باندې راغلی دی به ورته نیټورک آی ډي لیکلی شوي او وایي د چا په ذریعه باندې اکسیسیبل دی د 10001 په ذریعه باندې اکسیسیبل دی. که زه چېرته د دې راوټر د دې نیټورک سره کمیونیکیشن کوم نو زه به چا په ذریعه باندې کوم د دې راوټر په ذریعه به کوم او ډیټا به چا ورکوم په دې انټرفیس والا آی پی لا به ورکوم دلته ورته څه شی لیکلی 10001 داسې د دې نیټورک انفارمیشن چې کوم دی دا راوټر به فردر مخکې لیږي. نو فردر مخکې چې کله لیږي دی R3 له دا ورکړي نو R3 ته وایي زما سره نیټورک دی هغه 192.168.0.0/24 آی پی ده او ته که د دې سره کمیونیکیشن کوې نو ته مال ډیټا راکوه زه به تا د هغې سره کمیونیکیټ کوم. نو دلته به د دې په راوټینګ ټیبل کې چې کوم دی د نیکسټ هاپ آی پی چې کوم دی هغه 11.0.0 د دې انټرفیس وي داسې به ډایرکټ دلته نه وي. نو دلته اوس چل کېږي دې کې زموږ سره څه شی نیکسټ هاپ رول دی لکه نیکسټ هاپ سیلف هر کله چې یو راوټر د یو نیټورک انفارمیشن ورکوي نو هغه ورته دا نیکسټ هاپ ورته ځان ښایي چې ته ماله ډیټا راکوه د نیټورک دپاره داسې به ورته دا وایي چې ته ماله د دې دپاره ډیټا راکوه. نو اوس زموږ سره دلته داسې انوایرمنټ دی چې دلته زموږ سره که دا راوټر د دې سره د خپل انفارمیشن شیر کړي نو دا نیټورک دلته راغی دا نیټورک به اوس بیرته چې کوم دی دا راوټر دې سره شیر کوي که نه په دې انټرفیس باندې د سپوک راوټر انفارمیشن هډ اپیس ته راغی اوس به هډ اپیس دا دلته شیر کوي. نو هډ اپیس چې کله د انفارمیشن شیر کوي نو نیکسټ هاپ آی پی چې کومه ده دا پکې دا خپله انکلوډ کوي لکه موږ یې زوم کوو دا چې د دې 1 آی پی ده دلته د دې 2 آی پی ده دلته د دې 3 آی پی ده دلته د دې 4 آی پي ده.
داسې سیجل کېږي د دې انفارمیشن ورته راغی نو دی به ورته وایي چې ته اوس د دې سره کمیونیکیشن کوې نو ما ته ډیټا راکوه. نو زه اوس سیجل کوم زه ورته وایم چې نیکسټ هاف آی پي پکې ته خپله مه انکلوډ کوه څنګه چې ته انفارمیشن راغی هغسې لیږه. نو بیا به سیجل وشي چې د دې راوټ انفارمیشن چې کله دته راشي دا بیرته شیر کړي نو دا به ورته وایي او د ده په راوټینګ ټیبل کې به راشي د دې په راوټینګ ټیبل کې به راشي که زه د دې نیټورک سره 10 نیټورک سره کمیونیکیشن کوم نو چا په ذریعه باندې کولی شم د 2 په ذریعه کولی شم ځکه چې دا 2 دی نه دی موډیفای کړی دا 2 دلته هم راغلی دی د ده په راوټینګ ټیبل کې هم دی که دا راوټر وایي چې زه د دې سره کمیونیکیشن کوم د 10 نیټورک سره نو د 2 په ذریعه کولی شم. داسې دا سپوک 2 به وایي چې زه د 10 نیټورک سره کمیونیکیشن کوم نو دا 2 آی پی په ذریعه باندې کولی شم ځکه د هغې ډیسټینیشن آی پي دغه ده. دې موډیفیکیشن چې کم چا وله ورکړی دی د هغې کم انټرفیس آی پي و هغه سیم انټرفیس یې بیرته اډورټایز کو نو د دې په راوټینګ ټیبل کې به داسې انفارمیشن راشي دا به وایي که چېرته 10 نیټورک نو زه به ډیټا چا ته لیږم د 2 آی پي والا ته به لیږم نو 2 آی پي چې کله دلته سویچ دا یو نیټورک دی وین دی زموږ سره یو سویچ دی چې کله دلته راشي هغه وګوري چې زموږ سره څه شی دی ډیسټینیشن آی پي دا ده ډیسټینیشن نیټورک زموږ سره دا دی نو دې نیټورک سره چې کمیونیکیشن کوي نو ډیټا به زه چاله ورکړم 2 والا له به ورکوم نو 2 آی پي داسې ده نو کله چې د دې ډیټا دلته راشي 2 والا له به ورکړی کېږي داسې به ډایرکټ ځي داسې به ډایرکټ دلته هیډ آفیس ته نه راځي دلته زموږ سره څه شی دی داسې نیکسټ هاف پې موږ ډیسیبل کوو باید ډیفالټ دا په هر انټرفیس باندې انیبلي او دا کار چې کوم دی دا زموږ مخکې ډي ایم وي پي ان را روان دی ډي ایم وي پي ان کې زموږ سره EIGRP پروټوکول دی هغه کوي. نو دا زموږ چې کوم دی یو بیسیک تیوري و راځي چې په ورځي چې د دې اوس موږ پریکټیکل وکړو. پریکټیکل لپاره موږ جینس راولو او اولې کار به موږ څه وکړو اولې کار به موږ دا وکړو چې اپسیټ لیست به جوړ کړو بیا EIGRP سټب راوټر به څنګه جوړو نیبر ریلیشنشپ سټیټیک نیبر ریلیشنشپ به څنګه جوړو او هاب اینډ سپوک ټاپالوجي به جوړو کو پارشل میش او فول میش د زموږ مخکې په فریم ریلی کې را روان دی کې ان شاء الله بیا به سپیټ هورایزن موږ ډیسیبل کو بیا نیکسټ هاب چې کوم رول له هغه به موږ ډیسیبل کو لک چینج به کو نو راځي چې موږ یو ټاپالوجي جوړو کو جینس کولاو کو را به شو موږ به یو دوه راوټر راوالو 7200 سیریز 7200 سیریز دا نوې آی ایس ما پکې اپلوډ کړی دی د یوټیوب هغه ویډیوز ډسکرپشن ته ګورئ او د هغې نه ډاونلوډ کړئ هلته خرابه شو دلته به دا زه کنیکټ کړم په فاست ایترنیټ 0/0 باندې او دلته فاست ایترنیټ 0/0 باندې اولې ټاپالوجي موږ داسې جوړو دا د چا دپاره جوړو ما د ټاپالوجي جوړو ما د آفسیټ لیست دپاره د آفسیټ لیست دپاره بیا موږ څه چل وکړو آفسیټ لیست دپاره موږ یو 3 راوټر یا 2 راوټر راوالو یا بل لینک زد وکم ځه که 3 راوټر رالی 2 راوټر رالی یو لینک یو شانتي سپیډ کم کوي د بل زیات کوي زه به 0/0 0/1 باندې کنیکټ یم نو زه به راشم دا به زه آن کما او زمونږ سره به نیټورک به زما سره په دې فاست ایترنیټ 0/0 باندې به 010 دا نیټورک راشي /24 په دې بل باندې به زما سره 11 11/24 نه 8 به کم که 24 کوئ 8 کوئ تاسو باندې ډیپینډ کوي که سبنیټینګ پکې کوئ دلته به زموږ سره داسې شي او د دې بره لینک سپیډ چې کوم دی هغه به زه څه کوم دلته به د دې بره لینک د فاست ایترنیټ FA 0/0 سپیډ چې کوم دی هغه به زما سره څه شي 512 KB شي او د دې لاندې به زموږ سره شي 256 FA 0/0 به زموږ سره څه شي د دې به زموږ سره FA 0/0 د لاندې لینک د 0/0 0/1 د 0/0 پته نه لګي زه به کنفیوز شوم د انټرفیس زه دغه کوم بیا زه لګوم چې ماته پته ولګي د میډیا راواله دلته زما سره څه شي فاست ایترنیټ 0/0 فاست ایترنیټ 0/0 فاست ایترنیټ 0/1 فاست ایترنیټ 0/1 د 0/1 چې کوم دی د هغې به سپیډ زما سره 256 شي 256 KB به شي د دې سپیډ زموږ سره داسې به شي دپاره به زه داسې کم بیسیک کنفیګریشن به وکړم د دې نه به یو آی پي راولم دلته به یې ساین کړم بل آی پي به راولم دلته به یې ساین کړم بیا بل د لوپ بیک کې نیټورک وغیره چې کوم دی هغه تاسو یې ساین کولی شئ را به شم د دې به کنفیګریشن وکړم اول د R1 بیا به لاړ شو او د R2 به موږ کنفیګریشن وکړو کنفیګر ټرمینل انټرفیس فاست ایترنیټ 0/0 آی پي ایډرس ورته ورکړه 10.0.0 ته ګورئ دا موږ لږ مینیمایز کو چې تاسو ته د دې پته لګي دلته 10.0.0.1 او دلته به 2 آی پي ورکو دواړو نه زه به راشم دلته به 1 شي او دلته به 2 شي 2 دلته به موږ 1 او 2 آی پي ورکو
دلته به 1 شي 255.0.0.0.0 او نو شټ ډاون. بیا به زموږ سره د دې سپیډ نه بینډویډ به د زموږ سره شي 512. بیا به د دې نه زه ایگزیټ شم. بیا به راشم انټرفیس کم یو ته انټرفیس فاس ایترنیټ 0/1 ته. د هغې به موږ آی پی اډرس ورکو 11.0.0.1.255.0.0.0 او د دې بینډویډ چې کوم دی هغه به زموږ سره 256 شي او دا به زه نو شټ ډاون کم. د هغې نه بعد چې کوم دی به موږ راشو او دلته به زه EIGRP امپلیمنټیشن هم وکړم. راوټر EIGRP هغې له به اټانومي سیسټم نمبر 100 ورکړم. دلته به نو اټو سمري کړم. نیټورک به ایډورټایز کړم ټولې نیټورکې او د هغې نه پس به دا اینډ کړم. بیا به موږ څه وکړو رایټ به کړو دا موږ کنفرم کړو. بیا به راشم دې راوټر ته. به دې راوټر کې به هم موږ کنفیګریشن وکړو او بیا به زه وګورم چې بیسټ پات د کم یو دی. کنفیګر ټرمینل ته ولاړ شو. دلته به ورته انټرفیس ورته وښیو 0/0 دی. د هغې آی پی اډرس چې کوم دی زموږ سره به څه شي 10.0.0.2 به شي 255.0.0.0 به شي. بینډویډ به د 512 شي. د دې به موږ نو شټ ډاون کړو. بیا به لاړ شو او انټرفیس فاس ایترنیټ 0/1 ته. د هغې به بینډویډ ورته څه کم زیات کړو 256 به شي او آی پی اډرس چې کوم دی هغه به ورته 11.0.0.2 کړو 255.0.0.0 به شي. نو شټ ډاون به شي ایگزیټ به شي او دغه ورته کنفیګر شي. راوټر EIGRP 100 به شي او د دې به نو اټو سمري شي. نو اټو سمري به شي او نیټورک به ایډورټایز شي ټولې او د هغې نه پس به موږ راشو راوټینګ ټیبل به وګورو نیبر انفارمیشن به وګورو. دلته R1 ته راځم. په R1 کې ګورم چې ډیسټینیشن نیټورک خاص دلته به یو لوپ بیک انټرفیس هم جوړې کړم چې دلته د ډیسټینیشن نیټورک ته دی ځي نو په کم دغه باندې به ځي. نو زه به راشم دلته به په R1 کې یو لوپ بیک جوړ کړم. انټرفیس لوپ بیک 0 د هغې آی پی اډرس چې کوم دی هغه 192.168.0.255.255.255.0 بس ایډورټایزمنټ ضرورت نشته ځکه چې هغه 0.0.0 ما ورکړی دی چې په فیوچر کې اوس څومره نیټورک کې لګي هغه به اټومیټیکلي ایډورټایز شوي. بیا به دلته راشم کنفیګر ټرمینل انټرفیس لوپ بیک جوړوم. هغه زموږ سره څه شی دی 0 او آی پی اډرس ورته ورکوم 172.16.0.1 255.255.0.0 او بس اینډ کوم. راځم اوس په R1 او R2 راوټینګ ټیبل ګورم. R1 چې ګورو او راش ورته شو آی پی EIGRP نیبر راته وښایي. نو دا وایي زما سره د EIGRP چې کوم دی هغه څه شي باندې دی نیبر دی. په دې انټرفیس هم را سره کنیکټ دی په دې انټرفیس هم را سره کنیکټ دی. ښه بیا د هغې نه پس شو آی پی راوټ ګورو. شو آی پی راوټینګ ټیبل ګورو. نو په راوټینګ ټیبل کې دی وایي چې زما سره یو نیټورک دی. ښه اوس دلته چې موږ د راوټینګ ټیبل وګورو که نه د لیټیسټ iOS کې د دې راوټینګ ټیبل لږ چینجز دی خو تاسو بس کنفیوز کیږئ نه. زه درته ښیم شو ورجن کم. نو په شو ورجن کې زما سره دلته د دې iOS ورجن چې کوم دی 7200 سیریز راوټر دی او د دې ورجن 15.24 او M11 دا ورجن دی د دې او دا به 2016 کې ریلیز شوی دی. لیټیسټ ورجن دی د iOS. نو د دې راوټینګ ټیبل چې کوم دی په هغې کې اوس انفارمیشن زموږ سره څنګه دی شو آی پی راوټ کو. نو په شو آی پی راوټ کې دی سی هم لیکلی او ال هم لیکلی دی. سی مطلب څه شی دی چې کنیکټډ دی او ال نه مطلب دا دی چې لوکل. ګوره دا یو مین نیټورک دی دا میجر نیټورک دی. دې ته لیکلي دی وایي دا ویریبل سبنیټډ شوی دی لکه دوه سبنیټ دلته یوز شوي دي سبنیټ ماسک. یو سی مطلب دا دی چې دا لوکل دی دا ډایرکټلی کنیکټ دی په کم انټرفیس باندې په دې فاس ایترنیټ 0/0 باندې. او بیا دا ال لیکلی دی چې د دې نیټورک نه یوه آی پی راغیستې شوې ده او هغه آی پی چې کوم ده ډایرکټلی دلته اساین شوې ده او دې سره د سبنیټ ماسک 32 ورکړی. هر کله چې 32 سبنیټ ماسک راغی دی مطلب دا دی چې د دې نه یوه آی پی دلته یوز شوې ده. دا د څه دپاره د سی او ال راغلی د سی او ال دپاره راغلی دا سیپ یوز کوي. سیپ باندې به موږ یو خبره وکړو سیسکو ایکسپریس فارورډینګ یو سیز دی د هارډویر دی دلته یو چیپ هغه باندې به انشاءالله موږ مخکې خبره وکړو. نو دا هغه یوز کوي. هغه څه دپاره یوز کوي هغه دې دپاره یوز کوي چې هر کله د راوټر ته ډیټا راشي چې د راوټر ته ډایرکټ پته لګي چې دا زما سره ډایرکټلی کنیکټ دی چې دې دپاره دا بهر راوټینګ نه کوي. نو دلته دا ال او سی دا چې کوم دی دا د نارمل بیهیویر دی. ښه د څه دغه نشته دی. ښه اوس دلته زموږ سره ډي دی د راوټر 1 سره یو نیټورک راغلی د هغې دا سبنیټ ماسک دی د هغې اډمنسټریټیو ډسټینس دا دی د هغې فیزیبل ډسټینس چې کوم دی یا میټریک یا کاسټ ویلو ورته ویلی شو چې هغه دا ده دې ته وایي چې زما نو د کم راوټر په ذریعه باندې به زه دې سره کمیونیکیټ کېږم چې د هغې 10.0.0.2 آی پی ده او هغه زما سره په دې برني انټرفیس باندې کنیکټ دی فاس ایترنیټ 0/0 باندې. که زه دلته راشم او وګورم شو آی پی EIGRP ټاپالوجي نو په ټاپالوجي کې به ورته بیسټ پات او دغه ښیي.
دا وایي زما سره یو کنیکټ دی دا نیټورک دی د هغې دا سبنیټ ماسک دی سکسیسر یو دی د هغې زما سره میټریک ویلیو دا ده او دغه ویلیو چې کوم ده هغه د چا ده هغه د دې ده زموږ سره اوس څه شی دی دا زه اوس غواړم چې دلته زه داسې وکړم چې دې نیټورک ته دې نیټورک ته زه یم چې دا دې په دې پات باندې هم ډیټا رالیږي او د دې په دې پات باندې هم ډیټا رالیږي نو موږ بس چل کوو لوډ بیلنسینګ کوو نو لوډ بیلنسینګ دپاره چې کوم دی یا خو زه ویریانس کمانډ ورکوم او چې ویریانس کمانډ نه ورکوم دلته موږ څه کوو آفسیټ لیسټ به موږ کنفیګر کوو نو د آفسیټ لیسټ کنفیګریشن دپاره چې کوم دی موږ بس چل کوو د آفسیټ لیسټ کنفیګریشن دپاره به فرست موږ راځو یو اکسس لیسټ به جوړو انټرسټینګ ټریپک ورته ښایو انټرسټینګ ټریپک څه شی دی انټرسټینګ ټریپک هغه ټریپک دی چې زه دلته راشم دې راوټر کې ورته زه ډیسټینیشن نیټورک وښیم یا لوکل ورته یو نیټورک وښیم چې دې باندې زه څه چل کوم دا زه پرمیټ کوم یا ډینای کوم دا انټرسټینګ ټریپک عموما چې کوم دی د اکسس لیسټ لپاره جوړیږي نو را به چې زموږ انټرسټینګ ټریپک چې کوم دی هغه دا دی زه به ورته یم چې یو ډیسټینیشن نیټورک دی زما سره کوم یو نیټورک دی دا یو نیټورک دی دې دپاره زه څه چل کوم دا زما سره به دې دوه لینکس باندې کنیکټ دی سیم چې په دواړه دې را سره ډیټا ځي نو اوس به څه چل کوم ګوره دا میټریک چې کوم دی زما سره څه شی دی دې زما سره دغه شوی دی لکه د دې ویلیو کمه ده د دې زیاته نو زه به څه چل وکړم د دې د میټریک چې کوم دی د دې بیسټ پات د سکسیسر ویلیو پورته زه سیوا کوم دا دواړه به یو شان دي نو چې دلته زما سره څه شی کېږي بیا به لوډ بیلنسینګ کېږي نو دې دپاره زه راشم او دا زه نوټ پیډ ته لاړ شم په نوټ پیډ کې به زه دا کاپي کوم د انټر څخه کاپي کېږي چې کله سلیکشن وشي او دلته به دا د انټر سره کاپي کوم چې دا زه بیا کلکولیټر کې ماینس کم خازه به راشم فرسټ اپ آل بلته اکسس لیسټ جوړ کړم کمانډ ورکم اکسس لیسټ څه شی اکسس لیسټ له نمبر ورکا څه نمبر ورکا سټانډرډ اکسس لیسټ جوړم اني نمبر د زول څه شی ورکوم لیټ سپوز ولا 80 ورکوم اکسس لیسټ زما سره څه شی دی 80 دی هغې نه پسې چل کوو فارمیټ کوو کم ټریپک فارمیټ کوو 172.16.0.0 چې د هغې زما سره وایلډ کارډ ما 0.0.255 بس دغه انټر شو دا ولا جوړ شو اوس موږ راځو او دلته ورته څه شی کوو آی کانفیګر ټرمینل راوټر EIGRP او راوټر EIGRP کې چې کوم دی زموږ سره اټانومي سیسټم نمبر څه شی دی هغه زموږ سره 100 دی نو د 100 لپاره اټانومي سیسټم نمبر ته موږ ورننوتو راوټینګ موډ ته دلته ورته کمانډ ورکو چې زموږ سره آفسیټ لیسټ چې کوم دی داسې شی دی هغه لیسټ ورته وروښایه دا 80 چې کوم کې زموږ سره د دې نیټورک انفارمیشن دی د اکسس لیسټ نمبر ورته ورکړم چې دا زما سره څه شی دی په دې کې زما سره دا دی چې کله د دې ټریفک زموږ سره ان کېږي اوټ کېږي دا آفسیټ لیسټ باندې که زه چا سره خپل نیټورک شیر کوم یا د چا نه مال نیټورک راکوي نو زه په دواړو باندې څه چل کولی شم د هغې میټریک زیاتولی کمولی شم که چا له نیټورک ورکوم هم د خپل میټریک چې کوم دی زیاتولی کمولی شم یا د چا نه ماته میلویږي نو هم د هغې زه دغه کولی شم لکه دا میټریک وغیره چې کوم دی کمولی زیاتولی شو دې دپاره به زه راشم څومره میټریک چې کله زما سره دا ټریفک ان کېږي دا اوس په دې حالاتو کې دا 172.16.0.0 چې کوم دی دا زموږ سره دلته ان کېږي دې راوټر ته که نه او بیا د هغې نه پس چې کوم دی ورته وښایي چې څومره میټریک پکې لږه زیاتول غواړي نو زه بس چل وکړم چې زه به ورته وروښیم د دې دغه دا موږ راوباسو کلکولیټر کې چې زموږ سره د دې نه ماینس کو دا ایکول شي یو منټ زرا شما زموږ سره دا دی ماینس او 51.30.496 نو زما سره هغه څه شی راځي داسې یو ویلیو راځي دا ویلیو موږ راوالو دا به زه کاپي کوم دا ورته زه اوس وروښیم چې د ما د دې چې کوم دی دې کې زما سره د ویلیو لږه زیاته شي نو دا دواړه بیا څه چل وشي دا ویلیو چې زه سره ایډ کوم لکه دا کمې ویلیو چې راله دا چې زه اوس د سره ایډ کوم نو دې نه به څه شی راشي دغه ویلیو به راشي ګوره که زه دغه د دې سره زه جمع کوم د 51.30.496 نو ګوره د دې دواړو ویلیو چې کوم ده دا او دا زموږ سره سیم راځي ښه زه څه وایم چې بیا د هغې نه پس ورته هیلپ والی نو آفسیټ ویلیو راکړه دومره چې کوم دی زه کول غواړم چې دا آفسیټ ویلیو سره ایډ شي ځکه چې میټریک زه کول زیاتول غواړم نو دا به زموږ سره او دا دغه چې کوم دی دا نیټورک دا زموږ سره په کم انټرفیس باندې لکه به ان کېږي نو هغه انټرفیس به ورته هم تاسو وروښایي نو انټرفیس ورته زه راښیم
چې انټرفیس نه دا غي نه پس چې کوم دی زموږ سره څه شی دی فاس ایترنیټ 0/0 ورته ورخایو ځکه چې دا زموږ سره څه شی دی کم پات باندې راځي 0/0 باندې که زه اوس راشم do show IP route نو اوس که موږ وګورو د دې نیټورک لپاره یو منټ سوري زه دغه کوم do show IP route کوم نو ګوره زموږ سره اوس چل وشو د دې نیټورک لپاره دا راوټر چې کوم دی کوز دې نیټورک لپاره ډیټا لیږي نو نیمه په دې باندې لیږي نیمه په دې باندې لیږي ولې چې د دې دوه میټریک زموږ سره سیم شو د میټریک سیم شو څه چل ما وکړو چې دلته زرا لما د راوټر EIGRP ته او هغه EIGRP موډ ته ورننه وتم بیا مې ورته ویل فرست مې اکسس لیست جوړ کو اکسس لیست کې مې ورته ټریفیک ورو خو چې زما سره دا ټریفیک چې کوم دی دا فارمیټ کا بیا مې ورته ویل چې دا ټریفیک نمبر چې کوم دی دلته مې ورته ویل افسیټ لیست جوړ کا هغه 80 اکسس لیست نمبر دی چې د دې ټریفیک کله زموږ سره ان کیږي په هغه ان کېدو کې زموږ سره دومره میټریک ویلیو چې کوم دا هغه اډ کوا د شته ایگزیسټینګ میټریک چې کوم زموږ سره د فیزیبل د سکسیسر پات چې کوم زموږ سره هغه شته میټریک وو دلته چې کوم ویلیو د دې سره چل کوو د دې سره ته دومره ویلیو جمع کوو نو د دې دوه چې کله جمع شي دا غینه به داسې راشي او دا ته کم باندې جمع کوو په دې انټرفیس چیرته کله دا راوټ انټر کیږي نو چې په دې انټرفیس باندې کله دې راوټ انټر کیږي دا غي سره میټریک دومره اډ کوو چې دې انټرفیس باندې ډیټا دغه رااله دا نیټورک راغی او د دومره میټریک اډ کو دا غي نه پسې چل کیږي دا غي نه پس به دې دوه میټریک چې کم دې زموږ سره بیا سیم شي دا به سیم شي نو اوس به د پر لوډ بیلنسینګ کې نیو ډیټا بدلی کې نیو بدلی کې او کله دلته ویریفای کوم نه شو IP EIGRP ټاپولوژي نو ټاپولوژي کې کومنګ راشو دلته وسګورو دا نیټورک دی زما سره او دا غي د لپاره دی چې کوم دی داسې سکسیسر او ټو سکسیسر لیکلي دي داسې کولای شو د دې نه علاوه موږ بیا دا نور ویریفای کولای شو که زرا شمه دلته وګورم شو IP پروتوکولز کما او پروتوکولز کې دا ما دلته خې چې انکمینګ راوټ چې کوم دی د فاسیلیټ ویل هیو دا ماته پس پته لګي چې د راوټ باندې چې د راوټر باندې افسیټ لیست اپلای دی کنه دی اپلای نو چې شو IP پروتوکولز کوي د زموږ سره څه شی دی انکمینګ راوټ ان فاسیټر چې کله ان کیږي انکمینګ راوټ راځي او هغه ان کیږي په دې انټرفیس باندې د دې انټرفیس باندې چې کوم نیټورک په 80 کې زموږ سره الته ورته موږ خپل باغ کې چې کله انټر کیږي په دې باندې نو د په سره دومره میټریک چې کوم دی هغه اډ کوي نو دا ورته موږ داسې خوې شو دا زموږ سره څه شی دی دا زموږ سره په دې باندې موږ لوډ بیلانسینګ کولای شو ښه د دې نه علاوه کو زموږ سره څه شی دی ګوره مخ کې چې کوم دی شو IP راوټ کو شو IP راوټ زموږ سره څه شی بیسټ پات چې کوم دی دا 10 والا وبره پاتو او وسه دا ورته ما څه شی ګدام ورته ورخو کزر اعظم ازم چې صرف په دې باندې په دې لاندې پات باندې ډیټا لګا په دې پات باندې ډیټا لګا په دې لاندې باندې وبره باندې ملګا په دې باندې صرف لاندې باندې لګا دلته ورته موږ پاتم چینج کولای شو کنفیګر ټرمینل راوټر EIGRP اټانومي سیستم نمبر ورته شور کو دا او دا غنه پس ورته کمانډ ولګي کم کمانډ چې مونږه افسیټ لیست داغه او په دې کې ورته لګ ویلیو نورم سیوا کا چې کله دغه راوټ په بر انټرفیس باندې راځي نو دا غي زموږ سره څه کوه ویلیو خسیوا کوه چې کومه 39 کو او دا غنه پس ورته راشو دلته مونږه اینډ کو نو دې بوز د لاندې پات چې کم دی د 11 والا دغه ورته دغه کې شو IP پروتوکولز کو شو IP راوټ کو شو IP راوټ نو شو IP راوټ کې کتا سو سوینې نو دی وجه په کم پات باندې ډیټا لګم په دې باندې ډیټا لګم نو دا ورته موږ مکمل دا بر بیسټ پات چې کوم زمونږ هغه ورته موږ میټریک زیات کو دی بل چې کم دی د بل وتره کم شو نو دا سه موږ دا ټریفیک چې کم دی د پات منیپولیشن وکړو چې موږ وایو چې په بر د ډیټا نه زی په لاندې باندې دي دا سه ورته موږ میټریک زیات اولې شو د بره چې بر میټریک زیات شو نو ډیټا په خپل باندې لکل په لاندې پات باندې زی د دې نه علاوه زموږ سره څه شي دي د دې نه علاوه موږ مخکې لاړ شو او سټب راوټینګ به وکړو نو سټب راوټر د لپاره زرا زما دلته یو کمانډ ورکوم چې موږ راځو داشته دغه دې ځل کوم یا زه یو بل ټاپولوژي به جوړ کوم دا راوټر دی او دا راوټر دی او د دې په منځ کې زه چل کوم د دې په منځ کې زه یو سویچ لګوم او دا زه کنیکټ کوم په فاسیټا نت 0/0 باندې دی دا فاسیټا نت 0/0 باندې دی
دا فاصله ایترنت 0/1 باندې دی 0/0 باندې دی S1 ویو دا مونږ سٹارټ کو دلته به یو دا راولم دا زموږ سره یو هب اینډ سپوک ټاپالوجي ده او زبره شمه دلته به یو نیټورک راولم چې دلته به زما سره شي 10.0.0.0/8 په دې کې به اولې پی زر راولم هغه به دلته یې ساين کم دویمه به راولم دلته به یې ساين کم دریمه به راولم هغه به دلته یې ساين کم هغې نه پس به زه دلته راشم د دې سره به لین نیټورکس اډ کړم 192.168.0.0/24 دلته به راشي زموږ سره 192.16 او دلته به زه راشم یو نیټورک به زه راولم هغه به شي زما سره 200.200.200.0/24 دا به دې په لوپ بیک باندې جوړ کوم لوپ بیک مطلب څنګه چې لین نیټورک کې زموږ سره څنګه چې لین کار کوي دغسې لوپ بیک کار کوي او داسې زبره شم د دې بیسیک کنفیګریشن به وکړم دلته به آی پی ساين کوم لوپ بیک به جوړ کوم EIGRP کنفیګریشن به کنف ټي انټرفیس فاصله ایترنت 0/0 آی پی ایډرس چې کوم دی هغه به 10.0.0.1 شي 255.0.0.0 او دا به نو شټ ډاون شي بیا به د هغې نه پس ایگزیټ شي او راته به کمانډ ورکو چې انټرفیس لوپ بیک جوړ کا او لوپ بیک زموږ سره 0 جوړ کا د هغې لپاره به آی پی ایډرس شي 192.168.0.1 او د هغې نه پس به موږ راشو راوټر EIGRP اټانومي سیسټم نمبر 100 دی نو اټو سمري ده او نیټورک ایډورټایز کا 000 بس موږ اینډ کو او زه راشم دلته شو هسټري وګورم دا کوم کمانډ چې ما ایگزیکیوټ کړه سوري که زه لاړ شم ډو شو هسټري ورته ورکړم په کم موډ کې چې تاسو کوم کمانډز ورکړي دي هلته لاړ شئ د هغې موډ هسټري وګورئ نو دا کمانډ چې کوم ما ورکړه که زه راشم دا زه کاپي کړم نو دا کنفیګریشن به ماته لږ اسان شي د دې R1 R2 دپاره به لاړ شم دلته زما سره د دې آی پي زموږ سره 2 شي او د هغې چې کوم په دغه باندې آی پي ده 172 به شي او د هغې به سبنیټ ما زموږ سره داسې 0 شي دا به د R2 کنفیګریشن شي نو موږ ته به لږه اسانه شي اینډ کو او داسې د R3 لپاره راشو نو د R3 لپاره به د دغې په انټرفیس باندې به 3 آی پي شي په دې فاصله ایترنټ باندې او په لوپ بیک باندې به د دې زموږ سره آی پي شي 200.200.200.1 او د هغې به آی پي سبنیټ ماسک شي 255 دلته به راشو موږ به په ګلوبل کنفیګریشن موډ کې به دا کمانډ چې کوم دي دا موږ پیسټ کو په رایټ کلیک باندې پیسټ کیږي انټر کړئ دا اینډ کو شو آی پی راوټ کو د دې راوټینګ ټیبل زموږ سره اوس شی دی پاپولیټ دی او د دې سره څه شی دی دا نیټورک هم کنیکټ دی دا نیټورک هم کنیکټ دی یو نیبر دا دی بل نیبر دا دی که موږ راځو شو آی پی EIGRP نیبرز کو نو دې سره څه شی دی دوه نیبرز دي د دې راوټر د R3 چې کوم دی د دې دوه نیبرز دي پکار دی چې د دې درې نیبر شي ښه دوه نیبر دي او درې نه یو خو دا په خپله دی که نه دوه ګاونډیانې دي چې که دا راشو نو د په راوټینګ ټیبل کې به هغه شو آی پی EIGRP نیبر د دې په راوټینګ ټیبل کې څه شی دي 2 او 3 دی او داسې چې راشو د دې په راوټینګ ټیبل کې 1 او 3 شو آی پی EIGRP دغه دی دا نیبر دغه زموږ سره څه شوي دا موږ دا شته کنفیګریشن به رایټ کو دا به م رایټ کو او دا به م رایټ کو ښه زه اوس راځم چې دلته کم نیټورک ډاون کیږي یا اپ کیږي که زه راشم فرسټ اف آل زه وګورم دلته ډیبګ کما ډیبګ سوا کا ډیبګ کا راوټر ډیبګ کا آی پی EIGRP ډیبګ EIGRP کویری کا کویری به کې وکړئ EIGRP پیکټس
query packet چې کوم دی د لپاره ډیباګینګ ته آن کا د دې ډیباګینګ ما دلته آن کو او چې ګوره دې ته query راځي کنه راځي او دلته هم منګه debug EIGRP packet د query packet چې کوم دی هغه سوګه هغه ډیباګینګ آن کا نو ګوره زه اوس د R1 دا نیټورک چې کوم دی ډاون کوم نو زم چې د دې لپاره چې کله دا ډاون شي نو به query را لیږي دا به تم لیږي دا به تم لیږي نو زه ګورم چې ته دا query راځي کنه راځي بیا منګه دا stub کو نو دی ته بیا query نه راځي زه query بیا بندول غواړم نو کومنګ راشو او کمانډ ورته ورکو conf t interface loopback او 0 هغه زموږ سره سوکا شټ ډاون کا یو څنګه شټ ډاون کو ګوره ته څه چلو جو ته څه انفارمیشن راغی د EIGRP چې کوم دی انفارمیشن راغی او فاصله 0/0 باندې او څه شی ورته وای هغه کې ورته دا سیدی ویلو چې زما سره څه شی دی پیکټ کوئری ولېګل شو د لپاره او د ورته کوئری ریپلای چې کوم دی واپس کړی ولې چې دا نیټورک د چا سره ډاون شو دا نیټورک او دا سوي چې دا کم راوټ د لپاره نیټورک پکار دی دا راوټ پکار دی دا راوټ چې کوم دی د R2 سره نشته دی د لپاره کوئری واشو د لپاره دا کوئری رااله دا سیدی چې کوم دی کوئری وم لېګل دلته کومه وګورو کنه نو دې موږ ته ویل په دې پیکټ کې چې د دې نه ورته کوئری ولېګل 2 ته او په کار د چې د 3 هم راشي دلته دغه د یو نه ورته کوئری ولېګل او د 3 به همي یعنی او تاسو وګورئ نو د 3 به همي په کار چې 3 ته مولېږي دوه ته لګلېږي نو زه اوس کرا شمه په دې راوټر باندې څه چل وګم په دې راوټر باندې ورته زم چې ما ته نور کوئری نه لګي ځکه چې زه په خپل باندې څه شمه بیزی هم زما دومره ریسورسز نشته نو د وراشي راوټر EIGRP راوټینګ موډ ته بننه وځي راوټر EIGRP 100 او 100 کې ورته څه شی وایي چې زما سره څه شی دی EIGRP stub راوټر یم بس صرف دغه یو کمانډ دی دا په دغه باندې ورګي بل ورګي ته بس چل کیږي ته بس کوئری نه لګل کیږي اوس من غرا شو نیبر ریلیشنشپ چې کوم دی دغه کو ورته جوړ شو خاص کرا شو منګه او د دې R1 نو شټ ډاون کو نو چې نو شټ ډاون شي ته صرف اپډیټ راغی چې دا راوټ چې کوم دی تاسو ځان سره اډ کا کوئری باندې راځي که زه شټ ډاون کوم وګوره کوئری پیکټ چې کوم دی ته باندې راغلی صرف اپډیټ بورډ راغلی ګوره دلته چې دی کوئری پیکټ دیتا نه راغلی انو دا وسی چلو کو دی واز دا څه وکړه ګوره مخکې چې کله دیتا د ریسیو شو کوئری چې کوم دا R1 ورته رااله او په دې ټایم کې وځي ته واپس چې کوم دی هم نیټورک انفارمیشن راغی ته اپډیټ راغی ګوره اوس په دې حالاتو کې د سره دا نیټورک ډاون شو دا نیټورک د R1 سره ډاون شو د ته کوئری نشي راتلی چې کوئری پیکټ نشي راتلی نو د ته په دې راوټر 2 ته به دا څنګه وځي تاسو سره کوم نیټورک 192.168.0.0 دا ته خپل راوټینګ ټیبل نه لري کا ولې چې تاسو سره د دې نیټورک لپاره کړه ډیټا راځي نو د زما سره مخکې کنیکټ و زما سره ډاون شو چې موږ سره لوپ جوړ نشي نو کوئری ورته لګل نه شي چې چلو کې د اپډیټ پیکټ لیکن چې کله اپډیټ پیکټ ولګي د دې راوټر لپاره باندې څه چلوږي د دې راوټ لپاره باندې دا ډیلی چې کوم دی دا ډیر زیات کینو ډیلی چې کله زیات شو د سره نو د را وسه شي دا انریچبل شي دا انریچبل لپاره باندې سیشل کې د بیرته کوئری ورته ورولېږي چې را تاسو سره شي شو د 5 زما سره انریچبل شو د دې ډیلی ټایم زما سره ډیر زیات شو وسه چل وګه تماله د انفارمیشن راکړه سره د سره نو د ورته بیرته نیگیټیو ریپلای ورکړي چې زما سره د انفارمیشن شي ته خپل راوټینګ ټیبل نه داسې لري کا نو کومنګ وسرا شو دلته دا وګورو ګوره د تاسو شی وشو د ورته کوئری پیکټ چې کوم دی هغه ورته د R2 ولېګو او د کوئری ورته بیرته چل وکړو هغه ورته ریپلای وکړه او هغه کې ورته کومنګ وګورو په اپډیټ پیکټ کې ورته شی لیکل ډیلی ورته دومره لیکل دی چې دا زموږ سره کله دومره ډیلی شو د راوټ زموږ سره شی شو انریچبل شو او که سره شمو سو ګورم شو آی پی راوټ کما شو آی پی راوټ دا په راوټینګ ټیبل کې 192 نیټورک چې کوم دی هغه نه دا کوئری پیکټ په باندې ډیسیبل شو نو فیوچر کې وځ دی نیټورک چې کوم دی راوټر ته د دې نیټورک لپاره یا د بل نیټورک لپاره چې کوم دی کوئری پیکټ نشي راتلی څه کمانډ ورکړي صرف یو کمانډ دی چې راشي او په راوټر باندې کم سټب کول غواړي کم په برانچ افیسز کې نو هغه ټول تاسو وکړي هغه سټب کمانډ به چلوي چې د کوئری پیکټ چې کوم دی هغه ناراضي نو صرف دا یو کمانډ دی ها د دې نه علاوه بیا موږ اوس مخکې ځو او فردر ګورو چې زموږ سره څه شی دی نیبر ریلیشنشپ جوړ او سټب راوټر وشو نیبر ریلیشنشپ جوړ شو
دا لیکچر زمونږ ډېر زیاتېږي خو زه به څه چل وکړم بس دا نن هم پکې دا 2 وکړه او سبا به انشاءالله د دې نیبر ریلیشنشپ په باره کې خبره وکړو چې نیبر ریلیشنشپ څنګه جوړېږي هب سپوک او د سپلیټ هورایزن او دا چې کوم دي دا به انشاءالله موږ سبا ووایو. نو بس نن لپاره موږ تیوري ویله او دا 2 سیزونه چې کوم دي دا موږ سټډي کړه. نو دا زموږ نه لیکچر چې په دا کې موږ دغه کار وکړو. اوس وګورئ او دا لیکچر چې کوم دی دا بار بار ریپیټ کړئ انشاءالله او زده به شي ورته څه ګران به پکې نه وي. دعاګانې کوئ انشاءالله نیکسټ لیکچر کې بیا نور ریکارډینګ کېږي. الله حافظ.